بسم الله الرحمن الرحيم قل ورتوا يا أهل الكتاب والكتاب لستم على شيء تاسو پس دین باندې حتى تردی پوری تقیم التورات چې عملو کوي تاسو په تورات جاری کوي تاسو تورات والانجیل او انجیل وما انزل وغچ نازل شوی دی الیکم تاستا من ربکم د طرف د رب تاسونا وليزيدن كثيرا منهم او خامخا خکار کئی دیر منهم د دینا ما اغسا انزل الیکا جنازل شوی تا من ربکا د طرف ربستانا طغیانا سرکشی و کفرا فلا تاس علی القوم الكافرین مغم جنیگا پا قوم کافرانو ان الذین یقیننا کسان آمنو چی مان روڑ دے والذین کسان هادو چی یهودیان دی والصابئون او صابئین والنصارى او عیسایان من آمن بالله چاچی مان روڑ پا اللہ والیوم الاخر او پرست آخرت وعمل صالحا وملیوکم موافق د سنت فلا خوف نبیر علیهم پدی باندی ولا هم یحزنون او نبی دی غم جنا لقد اخذنا تاکی سرا غستی و منگا میثاق وادا بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا وارسلنا اورالی کلیو منگا الیم دیتا رسولن پیغمبران کلما ارکلا جاءهم چراغ دیتا رسول پیغمبر بما پاغس باندی لا تهوى انفسهم چه نخوخل نفسونو ددی زرونو ددی فریقا کذبو یو ډله دروغ جن کړدی و فریقا یقتلون او بل ډله وجل دی وحسبو او ګمان کو دی الله تکون فتنه دا چې نبوي دا وجل پیغمبرانو سبب د عذاب فامون وړاندو شو دی وسم او کانو شو دی ثم تاب الله بیا مهرباني وکړه الله علیهم پدی باندې برسال الرسل ثم عمو بیاړاندو شو وسمو او کانو شو کثیرون ډیر منهم د دینا والله او الله بصیر لدن کده بما پاغس باندې یعملون چې دی کوي